ودا زما ستا کور وکنه ما تازه نه کور جوړو کنه نو زما د اندازې مطابق شپږ میاشتو کې به ځمکه مغه څه شوه جوړه شوې بم وه ښایسته ډیزاینونه بم شو خو نن د الله تعالی کور دغه شانتې پروت دی. زما دا رور دی زما نه کشر دی دې نه شي تللی زه لاسا ټاکه پاکه وکړم هم کله لاړ شم او کله نظر رانه لرې دی نو دې نه شي تللی او کشانه خو په پوالو پاسې نو چې لنډې نو خامخا د غیرت ته به هم ځي مانځله که نه یوه سوځه بار مونځو کې هغه ځای ته څوک ځي بس وم کو کور دروغ راته ووایي بانه وکړي کور مونځ مو کو او کړی نه وي نو دغه خبره طریقه کار دی. یا الہ العالمین بچا تا ارحم الراحمین تا په موږ باندې رحم وکړي زمون ګناهونه معاف کړي. یا الہ العالمین بچا تا ټول مخلوق ته خیر پېښ کړي او ته موږ ته خیر را پېښ کړي. یا الہ العالمین بچا تا ارحم الراحمین زمون په ګناهونو باندې عفو قلم راکړي. د الله تعالی کورونو سره مزنه کې چې داسې خختې پرتی کوشش وکړو ما زما د وسه دا کېدو ما یو څو خختې وغورځولې ان شاء الله مزید تاسو نه زده تا تاسو نه تم لرم چې تاسو برا پاسې او دا به ان شاء الله تاسو خپل نه لوي او دا زی ورده خسته آباد و ان شاء الله. یو مسجد زمونه 2.5 کیلومتر لری دی بل داسې هغه هم لری دی او یو شاته دی هغه په پټو کې دی نو کتون کو داسې مشران به چې بیماران به داسې مشران به چې هغه به دومره کافی مزل کول نشي ود هغه لوجه منستي قضا شي. دا نن د جمعې مبارک روز دا د جمعې مبارک روز من نن رالو د امامتې مونځ ادا شو حکتون کو دلته کې نن مونځ ونه شو دا ټول مشران دا کشران څوک یو جمعه ته تللي څوک بل جمعه ته ځای په ځای دې مونځونه وکړو او موږ ورته انتظار کو ټول را جمع شول ما ورته ویل لالا جان ولې تاسو دلته کې مونځ نه کوئ. دا بچاره ایستی دلته گاڑی ته ایستی ماشاءالله ماشاءالله کتونکو نن تاسو ګورئ څومره مزکی خسته د ګل پشان ګلونه مشران خسته د ګل پشان ګلونه بچیان را سره خواږی پسنګ کې ولاړ کتونکو نن د الله تعالی په کور کې ولاړ یو د الله تعالی د کور خدمت کو کتونکو موږ تاسو بار بار وینئ چې کوم ځای کې داسې بېوسه غریب خلک وي د بېوسۍ د غریبۍ د لاسه د
مسجدونو د مدرسو کارونه ولاړ وي نو تاسو به مونږ الته کې ګوره زمون کوشش دا ای مونږ وای چې اغه زیت لاړ شو چې په کم ځای کې د الله تعالی کورونه آبادیږي او د لګ پیسو لوج د شانتی پراتی وي د لګ پیسو لوج اغه کې کار نکېږي او په اغه محله کې بې وسه غریبانان خلک چې مونږ تاسو دا غوي خدمت کو مونږ تاسو اغوی له پدې سخته کلاس ورکو مونږ تاسو ته دعا واخلو مونږ تاسو ځان اغه زی خسکو کم ځای لپاره چې مونږ تاسو شپه ورس په منډه یو کم ځای لپاره چې مونږ تاسو پنځه وخت مونږ کو کتونکو په دغه سلسله کې نن راغلی یم مردان ضلعه ده جی ده مردان ضلعه ده ګمبت میرا علاقه ده او راسره خوا کې د مشران په څنګ کې ولاړ د ډیر وخت داسې ما سره په رابطه او ما ته دغه یو خبره کې وي جواده بچیا مونږ تا وینو ته د الله تعالی په کورونو کې د الله د رضا لپاره د الله د کور خدمتونه کې وي مونږ خو هم داسې بې وسه غریب خلک یو چې مونږ ته دلته د مسجد ډیر زیات تکلیف دی یو مسجد زمونږ نه دوه دوه نیم کیلومتره لرې دی بل داسې هغه هم لرې دی او یو شاته دی هغه په پټو کې دی نو کتونکو داسې مشران به چې بیماران به داسې مشران به چې هغه به دومره کافي مزل کولی نشي وي د هغې له وجې منځ قضا شي دا نن د جمعې مبارک روز ده د جمعې مبارک روز باندې نن راړو د امامتې مونځ ادا شو خو کتونکو دلته کې نن مونځ ونه شو دا ټول مشران دا کشران څوک یو جمعه ته تللي څوک بل جمعه ته ځای په ځای دي مونځونه وکړو او مونږ ورته انتظار کو ټول راجمع شول ما ورته ویل لالا جانه ولې تاسو دلته کې مونځ نه کوئ وایي بچیا په دوه دوه نیم کاله کې مونږ دا ځای ځان ته آباد کړو خو زمونږ وس کېدو مونږ سره پیسې وي نن به دا ټول مشران په دې جومات کې د جمعې مبارک ورځ باندې د امامتې مونځ ادا کړو وایي دا نن چې دلته مونځ نه کیږي که نه دا صرف د بې وسۍ او د غریبۍ د لاسه دا جومات دغه شانت پروت دی کتونکو خو دا زما ستا کور و که نه ما تازه له کور جوړو که نه نو زما د اندازې مطابق شپږو میاشتو کې به ځمکه هم اغسته شوې وه جوړه شوې به هم وه ښایسته ډیزاینونه به هم شو خو نن د الله تعالی کور دغه شانتې پروت دی نو کوشش کوئ تاسو له چې الله تعالی څومره کامیابۍ څومره خوشحالۍ در کړي دي که نه په هغې کې د خپل ځان نه لږ ډېرې سوا کوئ او د الله تعالی په کور کې ضرور لګوئ کتونکو راځه ما اپی صاحب را سره په څنګ کې ولاړ د قرآن مجید تلاوت پکې د هغې نه پس به بیا دې مشرانو کشرانو سره خبرې کوم چې دوی څه وایي او دوی ته دلته څه څه تکلیف دی تلاوت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ويدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم جزاكم الله قاري صاحب السلام عليكم وعليكم السلام قاري صاحب مونږ خو راغلو ستاسو د دې مشرانو په وینا باندې راغلو ګمبت میرې علاقې ته راغلو او ستاسو د مشرانو سره ملاقات وشو ما د دې مشرانو نه دلته تپوس کو دی ویل چې مونږ دا مسجد تر دې ځای پورې آباد کو نور مزید زمونږ وس نه کیږي مونږ جی راغلی یو زما په دې سیمه داسې خلک اوسیږي چې غواړي دا چې د الله تعالی د کورونو خدمتونو کې الله رضا کړي او کم ځای کې داسې بېوسه غریب خلک یې د هغوی خدمت وکړي هغه ټول خلک تاسو ته ناست دی تاسو دا ویډیو ګوري څه خبرې تاسو ته جوړ کړي قابل احترام زمونږ د دیهاتي علاقه ده او د دې دیهات څه په لږه لږه چانده باندې دا جومات دا دوه نیم کاله کې اوس جوړ شو او اوس هم چې زمونږ په دغه باندې لس کاله نور هم مونږ نشو آبادولی او دې ځای کې لویه محله ده لوی کلی دی
د جمعات کې یو موز یو په 15 او یو په 20 درجه ده دا غي نه داخله محروم دي لہذا څومره چې چانه کې دي شي یا داس نور نو د سر امداد پکار دي او د علاقې خلک ډیر کمزور دي غریب دي د غریبۍ د وجې داسې کني چې غریب نه وي نه دا هر چاله غواړي چې زه صدقه وکم زه خیرات وکم جمعات جوړ کم او جمعات د الله تعالی کور دی عبادت خانه ده چې دا زمونږ خیسته ښکلی نه الله تعالی به موږ له په اجر راکړي دا یو ایمانی تقاضا ده لہذا دغه ایمانی تقاضا د هر چا جذبه شته خو د کمزورۍ او د بېوسۍ د وجې نه دا موږ داسې محرومه پاتې شوي. حاجی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. موږ جی دا جمعات موږ له وقف ځای راکړې 12 مارلې فردوس نمبروس کاکا دې خدای وبخښي. هغې زمونږ یاده خو که موږ نه جوماتونه ډېر لرې وو تکلیف و راته لکه څوک اوس کور نه بار مونږ نه کوي نو لرې به څوک لړ شي که شاران کولو اړو ځي نه موږ ته تکلیف دی نو موږ له هغې ځای راکړه په دوه نیم کال تقریبا یا کم یا زیات وشو موږ پکې دغه ډانچه لږه اوچته کړه نوره چارتی والیم پاتې ده او دسونو ځای نه کامرا د قاري صاحب د سبقونو ځای هم پاتې دی بس چې چا سره سوس کېږي طاقت کېږي دې ملګري ته موږ یاده خو کو چې یاره دغسې موږ خو هېڅ چار نشته نو بس دغه خبره ده بس خدای باجر در کوي او زمونږ ډېر د کمزورۍ نه پاتې ده او بیخي بس دغسې بې عبادته پاتې شو او نور به دغه خبره ده موږ خو داسې خبرې هم نه راځي. حاجي صاحب ستاسو په دې کلي کې به داسې مشران وي بیماران به او هغوی غواړي چې لاړ شم د امامت او که نه مسجد لرې دی نو تلی شي که نه شي تللی زما دا ورور دی زما نه کشر دی دی نه شي تللی زه لاسا ټکه پکه وکړم هم کله لاړ شم او کله نظیرانه لرې دی نو دی نه شي تللی او کشانه خو په پوالو پاسې نو چې لنډي نو خامخا د غیرته به م ځي مانځله که نه یو سوزی بار مونځو کې هغه ځای ته څوک ځي بس وی وم کو کور دروغ راته ووایي بانه وکړي کور مونځ مو کو او کړی نه وي نو دغه خبره طریقه کار دی او بس خدای دې هر چا له وس ورکړي له اول مال او پرسې بل له خو چا څه توفق او وس طاقت وشو په دې کې موږ سره امداد وکړو او بعد شو دوه لارو منځ دی مین روډ دی بالکل ډکی ده مغل کونه راوالي په ګمبت مردان ګړی دولت دوبیان ته موټر وته دا لارو تیرا په دې باندې ار میږي زی داسې خلک راشي چې بس سب نه دلته کله ودرېږي و جمعات کې موږ چالو دي نه دی چالو ما دا طریقه کار دین. الله بخیر کړي. اجي صاحب موبایل نمبر به شیرپول غواړي ځکه دې کې به داسې خلک چې چا به 10 روپۍ د وسه کېږي د چا به څومره کېږي هر سړی په خپل وس پړلی زما د وسه دومره کېدو چې زه راړم زه ستاسو د اواز اوچتومه د دنیا ګوډ ګوډ تېر سوم شته داسې خلک چې هغوی به غواړي چې تاسو سره امداد وکړي نو د موبایل نمبر شیرپول پکار دی زما نمبر دی خو اجي صاحب نمبر د موبایل وایي 0332985770 دا کچکول نوم مې دی 0332988566700 کچکول مې نوم دی. ټیک شو جی انشاء الله. ټیک شو جی صحیح شو لالا جان راشم. السلام علیکم. وعلیکم جی لالا جان موږ رالو دلته ستاسو د علاقې ته رالو د جمعات خدمت کو تاسو ډیر خلک ناست ستاسو دا خبرې اوري څه غوښتن لري؟ بس مونږ خدا وختونه لرو چې مسجد دې دغه مونږ پرې میرا کې روان کړی ده خیره سره او دغه ډانچه مو رسوله نور د دې کورونو چې کوم دغه دي خپل وزدس کوي خو لا بلخال دغه نه پاتې دی دې عوامو د دغه بار کم کسان وي مرګري وي دلته کې پالاکه څوک وي او سو مدد کولی شو تاسو سره په دې نمبر باندې رابطه وکړي او بس مدد دې خپل وکړي. ٹھیک شو جی. ماشومانو چې انشاءالله مسجد آباد شي بیا پکې تاسو خپل قرآن مجید سبق وایي دعاګانې به انشاءالله هغه خلکو ته کوئ چې څوک تاسو سره امداد کوي څوک څوک به کوي لاس اوچت کوي. ماشاءالله کتونکو زه خوام ټول پرېږ دی که نه خو صرف چې د دې یو بچی دعا راته الله قبوله کړي زموږ ستاسو لپاره دا ډېره ده. زما ډېرو عزتمندو مسلمانانو زموږ ستاسو مسجدونه به نن د جمعې مبارکه ورځ څومره ښایسته آباد به د لری لری زین به خلق راځي منځونه به پکې کی د مخلي خلکو او نن کتون کو دا د جمعه مبارکه روز ده کنه دلته کې نن مین گیټه خخت لګې دلې دي نو کوشش وکړو ان شاء الله چې مونږه تاسو د الله د رضا لپاره د الله د رضا لپاره راپاسو مونږه تاسو د خپل بچونو لګې لګې پیسې جدا کو او د الله تعالی په کورونو کې ولګو
او د دوی دا لانټر واچول شي نو ان شاء الله دلته به دا خسته د ګل پشان مشران کشران نزی 15 وخت مونږ بکی د قران مجید سبق بوي او اغه خلکو ته به دعاګانې کی کم خلک چی د الله کو سره دريږي کتونکو د الله تعالی کورونو سره مزنه کی چې داسې خختي پرتی کوشش پکو ما زما د وسه دا کې دو ما یو خختي ورزولې ان شاء الله مزید تاسو نه زړه ته زستا سند ته ملرم چې تاسو برا پاسې او دا به ان شاء الله تاسو خپل نه لوي او دا زی ورده خسته آباد و ان شاء الله. اجی سیبو ان شاء الله الله تعالی بخیر کی د الله تعالی کور دی الله تعالی دل ترا وسو او د الله نه تم ساتو د الله نه امید دی چې الله دل ترا وسو کنه او خپل کور کې ودرولو نو تاسو د مسله الله تعالی ډیر زر خلک ان شاء الله. کاری سیبو راشه دعا وکي اغه خلکو تاسو ته تاسو تناستي سو تاسو سره امداد کی اغه خلکو ته دعا کی مشومان او کاری سے بدعا کی کنه ام غتا سو بسر پی امين کو ان شاء الله. الحمدلله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين. يا اله العالمين باچا کوم خلکو چې موږ سره امداد ته اراده او وېکو یا الله دې وزن تول ورکي امين. يا اله العالمين باچا دا واړو واړو ماشومان دي دی په دې کې درس کې قران به یادې دا قران هي پس بکه یا الله دا خلکو له پدې کې اجر او ثواب ورکي امين. يا اله العالمين باچا لومبه هم له توفيق راکي چې په خپل عبادت خانه په خپل جوړو امين. يا اله العالمين باچا ته ارحم الراحمين ته په موږ باندې رحم وکي زمون ګناونه معاف کړي یا اله العالمین باچا تر ټول مخلوق ته خیر پېخ کی امين. او ته موږ ته خیر را پېخ کی امين. یا اله العالمین باچا ته ارحم الراحمین زمون په ګناونو باندې عفو قلم راغی امين. یا الله خلق چې کوم مالدار دی ناغي پزړو کې واچ د دین سره محبت د جمعات سره محبت یا الله د زکاتونو سره د صدقو سره محبت پدای زکه چې اوسې مال دولت ونه لګي په کم ځکه به لګي دا خدای الله تعالی کوو دی او الله تعالی په کور کې چې یو روپۍ ولګي هغه په یا باندې حسابيږي په لکونو په وسو باندې او په ولکه باندې په وو کروڑه باندې حسابيږي. یا اله العالمین بادشاہ د دې خلکو دې ته مخه کی امين. یا اله العالمین بادشاہ ته په موږ باندې رحم وکي یا الله امين. موږ غنیان کی چې په خپل خپل جماعتونو آباد امين. یا اله العالمین بادشاہ ته رحم وکي ته زمونږ قربانیان قبول کی دې خلکو چې دا یو یو خخت دا یو یو بلاک لگاولے یا اللہ دا دے صدقے اجر والے طور کی آمین. یا اللہ دا جماعت آباد کی آمین. یا اللہ دا جماعت آباد کی دا ستا کور دے یا اللہ تا دا غیب و امداد پا دے کیوں کی آمین. تا دا غیب و امداد پا دے کیوں کی و آخر دعوانا الحمدللہ. ان شاء الله ګران کار خو تاسو سره لټر دی لټر بل الله تعالی ان شاء الله ان شاء الله ډیر زر به ان شاء الله چې دا به الله تعالی حسابات کی دي کې به ان شاء الله پیزو وخت مونږ کې دي کې به دا ماشومان نزدې الله تعالی عبادت پکې قرآن مجید وای او ان شاء الله اګه خلکو ته تاسو دعاګانې کوي سو چې خپل بچونو نوې جوړ کی او تاسو سره نه الله تعالی کور سره درېږي هغه زې ده نه کېږي بل دا جمعه سره چې سو درېږي دا ما تاسو سره درېدل نه ځکه دا ځان ځان او مثلا الله دې ټول د اجر ورزي الله دې ټول د همت ورزي چې الله تعالی په کورونو کې او الله راځي خسته